د نوی کابل ښار د لومړی پاس د بی برخې پروژې عملی چارې د 1 میلیارد امریکایي ډالرو په لګښت نن پیل شوې، چې په پلي کېدو سره به یې پر 340 جریبه ځمکه 2300 سوګنیز کورونه جوړ شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د دې پروژې د پیل مراسمو کې وویل دغه پروژه په 340 جریبه ځمکه کې ډیزاین شوې چې د 2000 کسانو لپاره به پکې 2300 سوګنیز کورونه جوړ شي. دغه پروژه مساحت 340 کیلومتر دی چې په لومړي پاس کې د 15 لک اوسېدونکو لپاره د 8000 کورونو د جوړونې، تجارت، زراعت، تفریحي، صنعتي او لوجستیکي پارکونو لپاره پانګونه په پام کې نیول شوې ده. دغه راز په دې غونډه کې د کور او ښار جوړولو وزارت د مسکن مرستیال مولوي روح الله احمدي وویل چې د نوي کابل ښار پروژه په دریو مرحلو کې لنډمهاله، منځمهاله او اوږدمهاله کې تطبیقیږي. د نوي کابل ښار ماستر پلان ته په ټولیز ډول په دریو مرحلو لنډمهاله، منځمهاله او اوږدمهاله کې به تطبیق شي. پلان دی ډول ده. اول لنډمهاله موده، په لنډه موده کې به په لسو کلونو کې د 400,000 وګړو لپاره 80,000 د استوګنې واحدونه جوړ شي. منځمهاله، په منځمهاله موده کې به د 15 کلونو په موده کې د 1.5 میلیون وګړو لپاره 250,000 د استوګنی واحدونه جوړ شي. او دغه راز اوږدمهاله، په اوږدمهال کې بیا په 1.5 کلونو کې د 3 میلیونه وګړو لپاره 15,000 کورونه جوړ شي. همدارنګه د خاور ساختماني شرکت رئیس سید مقدن امین وایي په دغه پروژه به شاوخوا 1 میلیارد ډالر لګښت راشي. و این پروژه بزرگ و ساحه پارسلی که عملا کار آن شروع می شود حدود 3000 نمره رهایشی، ساحات بلند منزل، ساحات تجارتی و تمام تأسیسات عامل منفعه را به عنوان یک شهر معیاری با خود دارد و از لحاظ توجیه اقتصادی معادل 1 میلیارد دلار ارزش یابی شده و از لحاظ اشتغال جایی بالاتر از 1500 نفر در این پروژه ملی مشغول به کار خواهند شد. همدارنګ په دې غونډه کې د کور او ښار جوړول وزارت سرپرست شیخ حمدالله نعماني وایي چې دغه پروژه تیر کال پیلېدله خو د ځمکو د املاکو د ستونزې له امله پاتې شوه. نو د موږ د دغه کار دا باید موږ تر رمضان مخکې شروع کړی وای، حتی پروسه کال یو وار موږ اراده وکړه شروع یې کړو، خو چې کله موږ دغو برخو ته وکتو موږ له مشکلاتو سره مخ کېدو. وروسته مو موږ کوشش وکړو، ځان هم ډاډه کړو له دې شي چې اوس هر چا ته په خلاص تندې ویلی شو چې که تاسې دلته کوم عقار اخلئ یا په کومو عقارو کې تاسې سرمایه ګذاري کوئ، دا به انشاءالله مکمل پاک او صاف او د هېڅ دعوې او تقلب او جهل پرېبکاري شایبه به نه وي پکې. د کور او ښار جوړولو وزارت د معلوماتو له مخې د نوي کابل ښار ماستر پلان په 1980 کال کې د هیواد داخلي متخصصینو او د جاپان هیواد په مالی او تخنیکی همکارۍ د تطبیق لپاره نهایی شوې ده. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.